दावा जो पका रहे हो वरा कशा दलता ना सदी हुए माँ हुए वरा कशा सिद्ध पलवशा सर वस निका कवल वाला जी हमेशा जमा दवादा था कि सख्त मश हमेशा दे पखपल औलाद बांधे शक करे दे बल्कि पखपल औलाद की दे बिया पमा बांधे डेर शक करे दे माता पगलत तो गलत वेलो दे टूल जवन तेर शुमोरे तो गोहर सर जमा तालुक वो हाँ जमा पर वजह कतल शेव जतोरिम बदसूरतम वादकड़म हो मुनाफिक नहीं जपहर आड़ा हस्ता काबिल नहीं हो खुदम रजर पोहेगा मचिस्ता से ढेर ज्यादा जुलम शवे दे खबर चे हर सो शुलू पागे की जमा हिस कसूर नो که زما په ځای بل څوک وو نو هغه به هم دا کول زما زړه اوس تا ته سپین دی ته هم خپل زړه صفا کا زما زړه پاک دی ما ته معاف کړې زه دلته معافي غوښتلو لا نه تالستا غلطی خود لولا را غلیم زما خطا نور سز زما کتا اغورز دا خبر کڑے وے چتنا بلکی درخانے دا گوہر سرا ملاوی دا نمونگ با اغانی ولی وا تبا منوی خیر دے سچوشول اغاوشول اس دماغ کی سوچ کوا سوچ دے کڑے دے حیسنا ستا په وجه داجی او مور ډیره پریشانه وی خامخا ستا نه پیخمانه پیخمانه ګرځي خپل مشران پخیمانه کول د کم اصلو خلکو نخی وی که زما منې نو خپل د نوي ژوند پیل وکا چرته د شریف سړي سره واده وکا او زه د دې زینه چې زما مور و پلار هم په سکون شي سره څه خبره کوله څه خاص خبره وه او څه هیڅ نه ओके संग अखकार मजा बेचा वादल रवाना है सर زنا مونگا دوارا روانیو پخپل واده کی دا سیون گڑا تی زمونگا واده نن شوه ده ایوا خبره پا کلاو غوگونو واورا تو رخانا مانا دا خپل خزه هسته ماو نساتی کم شش چی زمانه بی خوخ زد اقی خواله نزم
څه سوچ کې ستا طبیعت خو ټیک دی ہاں تب خو بدنی خطرے پر سر باندھے ٹوکی مکوا تو ٹوکے زنا تکای زما سر دا نا ساپی دی مین سنگرا بے دار شو گورا زپتی پویم چی ماتا سر ڈیر زیادہ کڑے دے تا تم ڈیر تکلیف تر کڑے دے ست خپل ټولو کړو ستانه بخنه غواړم ما ته دا احساس شولو چې زه همیشه غلطه وم ما چرته هم ښه کار نه دی کړی بس ته یو ځل ما معاف کړه توره خانه ما ته یو موقع راکړه چې زه خپلې غلطیانې سمې کړم بس یو موقع راکړه ته زه تا سره لوس کوم زه به چرته هم داسې کار نه کوم چې تا ته پې تکلیف در رسیږي تا خدای دا پارا ما معاف کا ٹھیک شو معاف نکلی نور دے سب کر دی اولاد او کا اولاد هم زما په شان تک تور وینو بیا مینا بسنګ کوي دا غسر دا خوا ته بسنګ زی زړی خبره پر آیا د ولو ولی می په خیمانه کوي ته اولاد تور بیا او کسبین سفر پریوزی ټول ته خدای جوړ کړي مخلوق ته کنا کبه دې خبر ته مخ کې پوه شو وی نو داسې پیغمانه کې دی بننه تمره بغیرتی مخایا تو رخانا تمره کم اصل توب خنوی تا خو قسم کڑیو کنا کچری مادر تا لاسو لگاو نو تب اخپل زان وجنی او یا با ما وجنی هیرتی شو سٹولی زڑی خبری هیروم دنوی جون پیل کول غواړم خو ما خپل قسم اوس پل نه دی هېر کړی ځکه به زه وړاندې هم نه ځم یاد دی ما قسم کړو چې زه به تا ته په هغه وخت هم لاس نه لګوم چې کله ستا وخت زما په لاس کې وي خدای دپاره زما خبره واوره پرېږده زما لاس دې زما خبره واوره پرېږده شری سر خبر شوی دستا ہمت را پکی نو نن خو می بانو تم غک کڑیو چچر تا داغی پرات لو پا ما کسا ہمت پیدا شی خو ہیس گٹاو نشوا بانو چر تخ پل گٹا کڑی دا چستا بو کی زا ٹک تبیا یوزے بورتر خبرو گو منگ سمدلہ جسنگ استاسو خوخوی مشورہ غوڑا مستانا زو او دا مخینات دوے جسنگ استا خوخوی زما دا خوخینا مخ کی دا سے کم خکارو نشوی چی وز پوشی
زنو بیا را پاسا چلار شو خبر وکو هم رازا رازا را پاسا دلا نامه واخلا پاسا لگ صبر کینا تو خبر بکو مزداغی سرا اس پداغی ندا تپوس کوم چستا سی را دادا زما مختا سی دے چیز داغی سر استر کی میلا بھی کم چی حقا تا پوستو کی چی کلبانو حقا وحالا نزد فیرون پشانتی ورطا ولادو سجوا بور گو حقا با تا پوست کی چی د خپل زوی په مرای کې د زنځیر چولو په ځای د بل د لور په څادر چې لاس واچې نو څه جواب به ورکېده څه روان دي نن سبا ستا په مزغو کې هېڅ هم نه کار کوه خپل روٹے راوڑا لاؤو گے نہیں مرستو ما تا خوخ کاری گی ستا پستر گو کی ما تل وگخ کاری دا شیری خیال خپل دزرنا اوباسا تو رخانا سب بکواس کوئی تا بکواس نکوم بلکل ٹک خبر اکوما سم رغلا دا ستا پستر گو کی لک شرم خوکا خپل کور کې د دغلا کولو منصوبه جوړه کړې ده لومبنه خبره خدا ده چې داسې زه هیڅ سوچ نه کوم او کچرې داسې سوچم کوم نو څه غلط دی پدې کې هاغه عجزه ته به د سرسورې ملو شي څه بده خبره ده پدې کې ته د کومه خدای خدمتګاری چې د اغې د سرسورې جوړېدل غواړي الله تعالی د عجزه رشتہ دارانو سورې جوړېدو ته پاره بیا بیا ویلې دي وستو وای د خدای ومنم او کستا ٹھیک دی بیا به زدا چې ته وایم زوار شو وای ورته اوس هم خپل د ورور د پلار زورنې راکول بند کړه ستا پلار هم ختم شوی دی او ستا دواړه وروڼه هم خو چې کم پاتې شوی دی که نه هغه ستا ورور نه اوښی دی زما که د لږ غوندې بدماشو خو ده که نه بسم الله به ویم طلاق به در درکړم او د شیری سره به واده وکړې او که چېرې هغه رضا شوه نو زه رضا یم روغواړه مولا نکاح وتړه شمیم Thank you.
برباد شول اموري تور د شری سره واده کی میں خط پی گی پانو راغ لیتا اخرا لگ ہر سو خوشیری اخڑل ماتا یہی سمپری نو خودل سے ہم دا ہر شیز نو ویستم تاسی پا زورا سا پیڑے راکڑی دا پا مخ باندے ما خواہ ہوائی ڈزی کولی او هغې په یوې گزار درې ښکاره وکړلو ستا زما او دا چیغه داسې ځان په غم خوړلو څه فایده خو نشته که نه شاباش اخرى تو گلستان خان پاتشونی خوڑلو والا ننی داغا پورا کوڑما اخوڑلا صبر کوا بانو اللہ صبر کون کو تڈیل لو اجر ور کئی اخرى زما کور تباہ شولو او تا زما پخلے کی نوڑے راکے تروسه پوری کم اجر درته ملاو شوی دی خپله خو دې ټول ژوند په ټیټ سر تیر کړی دی او ما هم خپل د ځان په شانتی جوړې راته ووایه کم اجر به راته ملاو شي زما ځواني خو د تورا په تیارو کې تیره شوله اوس په دې عمر کې به کم اجر ماله راوړی ته گورا ماتا زما پستر کو کدھر ترنا کاری تاؤ گورا تا سا حال زما شوے دے پل دا عمر نمخ کی ختم شوالا مزا او تا لا آغا سے سنگ تلا تک دغرا دفاوری پشان یخا ولی اتدازی
چې څوک د رزق سپکاوی کوي الله پاک داغې نه رزق واخلی بانو. اخرى څوک یې ته؟ یو عجیزه یم مسکینه، نوکره یم، د گلستان خان او د خپلو بچو چا کپڑے دی؟ زما د مور ساڑی ده، کې دیش چې د واده پر ورځ اغوستې وي. مزیدار ده، ستا سره به هم ډېر خوند کوي. خو ما داسې کپڑے چرې اغوستې نه دي. نو نن زما خوشحالۍ دپاره واغونده. خو مالا د ساڑی اچولو چل نه راځي. زه به درته واغوندوم. د مخ نه خو ډېره معصومه ښکاري، خو د ننه بالکل زما غوندې سخ کله بدل اغست تا د گلستان خان د خاندان. ما هیڅ انتقام نه دی اغست درو مو آیا تا، څنګه چې ما د گلستان خان نه
خپل د جون د ټول بیزتو بدل ستا سره د واده کولو باندې می واغس بالکل هاغس تا زما سره په واده کولو بانو اورنګ خپل وشینه بدل اغسته دي ٹھیک وای مگن سر پتہ نشته سر چری هم تو کاو نکی ز ز خوگی گما ما تا دین زیات تکلیف را رسیدلیو چکل شپتا پخو کے دورنگ نو مغستیو ما نو کستے تو غلط وای خبردار کچری باغ دے غلط نظر واچونو بیوش پکی میں پتا پاور ختم شو ستا غوندے خزا د پانو نه بدلا غستو د پر زما غوند سړي خاطرات لشي نو زما خو له غم ور کول د پاره د ورنګ غوند خپل سړي هم لاس ته کول شي دا سړي واغوند سدا پار راغلے دلتا بانو پسی مونگ دوال اور پسی راغلے ہوں دے بغیرت ایسا ضرورت ہو یو مظلوم سر نکاح کا ولو کور تر وستل دا بغیرتی نہ دادا جی چپ شا چپ شا تو وس پتا تما تخے چ غیرت سدے او بغیرتی سدا آو زکہ چ تاسو تا دوڑ دا فرق پتہ نشتا دے تاسو او مجبورا او دا پردیسی او لاچار خز خپو ماتولو تا غیرت وائے او زد دیتا مکمل بغیرتی وائے تاسو زما د مورخ په ماته کړې وي ما ستا کور مات کړو حساب برابر اوس مخ کې سوچ کوا چې څه کول دي پته نشته تا چې څه وکړو دا صحیح دی او کنه خو زه ستا په یاره باندې پویایم
دې نه خکه بل لار وتی وې نو ډیر بخو. خو په دې حالاتو کې تا چې ځان د پاره کومه فیصله کړې ده خدای دې کې چې هغه ستا په حق کې غوره وي. زما ستا نه هیڅ ګیله نشته دی. خو تا ډېره تادي کړې ده. تا تادي وکړه لورې. زنو چې څه وشو هغه وشو. دواړه به یو ځای شو د بانو پوهولو کوشش به وکړو. الله به خپل کرم وکړي. زه ځم چې بانو راولم. ما ستا مور نه ده وجلې. ما په خپلو سترګو لیدلې دي چې تا د هغې خپې ماتې کړې وې. ما ته څه پته وه چې ستا د مور خپې به دومره کمزوري چې هغه به د یوې لختې دوالو سره ماتې شي. بکواس مه کوه ګلستان خان. د هر ست تا ته پته وه. تا به زما د مور نفرت کو. د هغې د جامو نه د هغې مخ نه او د هغه ټول وجود نه ستا نفرت وکړ ګلستان خان. هغې نه به ته یارې دی چې هغه په ګډېدو ګډېدو چرته خپل د خپو لاندې ستا نروالې خاورې هېرې نه کړي. ډېر ظالم سړی ګلستان خان. او تا زما د پلار حکم خوړلی دی او تا زما عاجزه مور هم وجلې ده. زمونږ سړو به لاسونو کې اصله واغستنو کمه کیله یې فتح کړه چې اوس به یې ته فتح کړې. سوک سوک به وجنې ته بانو صرف تورا. شیری او تورا پتا پسې راغلی دي. هغه رشته د روغولو خبره کوي او ته د ماتولو خبره کوي. راسه زما خلوری کنتا د خپلې مور خبره منې کنه. راسه راسه بچی. پکلاره پکلاره خبره وکړه. پکلاره به خبره کړي. خوندې در کړو ودې کړو واده ودې لیدو خپل خاوند. زما کور دې تباه کړو چې په سینه کې دې کومې لمبې وې هغه دې یخې کړلې. وادې خستو مانه بدل. بدل خو ملاو شو بانو. خو عزت لاړو. تورا وایي چې زما خپې ازاده شوې چې زه د هغه کور ته تللی شم نو هر چېرته تللی شم. هغه ستا بوتلو له نه دی راغلی. بلکې د داجي په زخمونو مالګه دوړولو له راغلی. ځه ځه لاړ شه د دې ځای نه. د چا چې په زړه کې زما دپاره دومره زهر وي دا هغه سره خپله لور نشم لیږلی. وس
ستا خوب پلار هم لگی گلستان خان دا دین مخ کی چی پاس مزو او ستا دا ٹوپک پٹکے او جامی در نو باس مزو دا گڑی باران پا کسو کی دی پراخو دو باندی مڑکم زو رکشا دا دے زینا ستا لور او ستا انگور با بوزم ازان سرم شویم زو خوب غیرت نیم زما صبر ماز می خوا تم زما صبر ماز می خوا گلستان خان بالکل کل خپل لور زما سره لګتا گنی تابو ما آغاسی وجه نمازو لکا سنگم کهار و صفی اللہ وجلیو والا نہیں خخت تک گئی خو دیوا گلستان خان تالا نو ہی خو دل پکار نہ زما بچی وجل کے دے او نہ درخشی تورا تیو مور نے قاتل جوڑا کڑا خپل زامنو بدل واغستو ما استاسو دوان خپل د خاون بدل زمانه واخلی رخ پہ میں اڑی کنا